سیلابونه او د بیو لوړوالی. پاکستان له افغانستانه د خوراکي موادو واردولو غوښتنه کړې. سلام ستړي مشئ، زموږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلاست. د لا ډېرو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. پاکستان ویلي چې د وروستیو سیلابونو له امله په دغه هیواد کې د خوراکي موادو بیې لوړې شوې دي، خو دوی هڅه کوي چې د دې ستونزې د حل په موخه له افغانستان سره د خوراکي موادو او تازه ترکاریو د وارداتو په برخه کې یوه هوکړه وکړي. د پاکستان د سوداګرۍ وزیر تېره ورځ په یو خبري کنفرانس کې وویل، په دې برخه کې د افغانستان او ایران له حکومتونو سره یوې هوکړې ته نږدې شوې دي. په داسې حال کې چې پاکستاني چارواکي له افغانستانه د سبو او خوراکي موادو د پلور په برخه کې له افغانستان سره یو قرارداد ته د نږدې کېدو خبره کوي، د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو اړخونه وایي هڅه به وکړي دغه هیواد ته د خوراکي موادو د صادراتو کچه زیاته کړي. د دې خونې مشر محمد یونس مومند ازادي راډیو سره په خبرو کې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت او پاکستان ترمنځ د کومې کېدونکو هوکړې په اړه بې خبري وښوده. خو ویې ویل که څه هم په افغانستان کې سیلابونو د سبو او خوراکي موادو کروندې ځپلې، خو بیا هم خصوصي سکتور هڅه کوي چې په دې برخه کې د افغانستان صادرات زیات کړي. دا اوس زموږ د دې وخت خبرونه. تر بیا هم ښې چارې.